अस्सलाम वालेकुम जमा स्टूडेंट उम्मीद करम چې خبرو نن زمونږ لیکچر نمبر 11 دی دا ایڈوانس جاواسکرپټ چې دیګه مونږ ډیسکس کوو پرومیسز اینڈ کال بیک فنکشن پرومیسز څه دی پرومیسز مطلب یو وعده ټیک چې تاسو یو وعده وکي چې دا کار به کوم غواړي نو هغه به تاسو وایي چې دا کار به ته چې هغه ته وایي دا کار وکا نو یا هغه ته وایي دا کار حکومت راشه یا رامشه ټیک شو نو چې لاړ شي نو اگر وشي او فور ایگزامپل لاړ نشي نو ریجیکشن مطلب ایکسپټنس او ریجیکشن پکې شامل دي کې ټیک شو فور ایگزامپل the promise is an object that represent the eventual completion and failure of a asynchronous operation and its value resulting value دا یو object ته چې دی کې دا یو ټاسک کمپلیټ ایکسپټ کیږي یا ریجیکټ کیږي ټیک شو asynchronous او synchronous څه دی synchronous وایي چې تاسو سره یو لاین اف کوډ دی هغه چې کله ته د هغې کیږي ایگزیکیوشن کیږي نو هغه لاین بای لاین ایگزیکیوټ کیږي ټیک شو نو هغې فار ایگزامپل درمیان کې یو ایرر راغلو نو هغه ځای کې سټاپ شي او ایگزیکیوشن دی ختم شي نو دا یو صحیح ورته سینکرونس اپریشن ہے asynchronous operation څه دی چې تاسو سره کوډ دی لاین بای لاین مس کې داسې یو ټاسک دی یا داسې یو فار ایگزامپل ټایم اوټ فنکشن دی چې هغه ټایم لګي نو هلته کې هغه کوډ درېږي نه هغه بایپاس کی او کوډ کنټینیو چلیږي ټل اینڈ اف ایگزیکیوشن ٹھیک شو او اینه پس چې کوم پینډینګ والا فنکشن یا سی وی هغه اینه پس ایگزیکیوټ کیږي نو دې دا وایي سینکرونس اپریشن ټیک شو یو ایگزامپل تاسو در کوم فار ایگزامپل دا زیم او دا زما دوست دی ټیک شو دې ما ته وایي چې ما سره یو پرومیس وکړي چې دا څه کار وکړه وروره سبا راشه پېښور ته نمک منډۍ ته انشاءالله تا باندې به دم پخ خورم نو دا ښه خبره ده نو هغه ما ته ووایي ټیک شوه نو دا اوس سبا ورځ ده ټیک شوه نو سبا مطلب دا چې زه به اوس انتظار نه کوم زه به کښېنم نه چې یاره اوس به سبا راځي وو زه به په ارام په کور کې ناست یم نور څه کار نه کوم زه به نه پس خپل کار روزګار کوم څه منډه خوا دې خوا څه کار یې به زه کوم خو دا پرومیس په پینډینګ کې دی لکه سبا به وي ټیک شوه نو دا پینډینګ کې دی ټیک شو دا دی خو اچھا به اوس سبا شو سبا زه لاړ شم فار ایگزامپل زه لاړ شم او هغه نمک منډۍ ته لاړ شم او موږ لاړ شو هغه دم پخ وخورو ټیک شوه فار ایگزامپل نو دا پرومیس ریزالو شو لکه دا ایکسپټ شو وشو دا پرومیس شو خو فار ایگزامپل هغه ماته سبا وایي چې داسې کار دی چې زه خو نیم اوسګار ټیک شوه نو هغه پرومیس چې دی که نه هغه ریجیکټ شو هغه ونه شو ٹھیک شو نو دا یو تاسو ته یو سمپل چې کله دا ریزالو شي نو ته لاړې د منډۍ کې ته لکه د پوخو خوړو او خو فار ایگزامپل ریجیکټ شي نو مطلب دا چې هغه هو شو خو لکه پرومیس خو شو خو لکه فولفل نه شو پوره نه شو ٹھیک شو نو دا ریجیکټ شو یو قسم ته ٹھیک شو نو دا یو سمپل ایگزامپل دی اوس پر شو موږ د پرومیس سټیټ او میتھډ څه دي ٹھیک شو دا پرومیس یو فنکشن تاسو ته ښکاري ټیک شو اوس ګوره دې کې درې سټیټس دي او دوه پکې میتھډ دي ټیک شو سټیټس کوم یو پهلا پینډینګ سټیټ دی ټیک شو دویم پکې وی فولفل یا ریزالو سټیټس دی ټیک شو او دریم پکې وی ریجیکټ سټیټس ټیک شو کله چې تا دا پرومیس فولفل شو ریزالو شو نو نه پس دین فنکشن یا میتھډ دی چې کې موږ وایو اوکې دا جی دین مطلب دا چې دا موږ سره سکسس شو او فار ایگزامپل دا ریجیکټ شي نه کې موږ ته په کیچ فنکشن کې به ایرر یا تاسو څه ورکولی شي هغه مطلب دا چې هغه ریجیکټ شو هغه فولفل نه شو ټیک شو اوس موږ راشو د پرومیس سینټیکس ته څنګه دی دلته کې موږ دلته کې ښکاري یو لیټ موږ یو ویریبل پرومیس رایز ټو ایکول ټو نیو او دا موږ سره پرومیس آبجیکټ دی ټیک شو پی کیپیټل دی ټیک شو او دې کې دنه موږ سره دوه ویلیوز دی یو پکې ریزالو دا او بل پکې ریجیکټ موږ دا دوه ویلیوز او دا موږ سره چې دی ایرو فنکشن دی ایرو فنکشن به تاسو ته پته وي ټیک شو الریډي ما کړی دی تاسو زما پریویس لیکچر وګورئ ټیک شو دا شو خدي کې اوس دلته کې موږ فار ایگزامپل یو وایشتو یو ویریبل سم او ایکول ټو 5 پلس 5 وایشتو ټیک شو دلته کې موږ یو اف کنډیشن لګو چې اف سم از ایکول ټو 10 چې سم موږ سره 10 برابرۍ نو څوک دلته کې بوله کې دا به ریزالو شي او دلته کې موږ ورغو اپریشن سکسیډډ ایلس
else کې بدای چې لکه فار ایگزامپل دی پسې 5 پسې مونږه پلس 8 کو 10 کو دلته کې باغه چې دنو دا else تراشي else کې مونږ ته ریجیکټ شو دا ټیک شو دا پرومس او دلته کې مونږه فیلز راشي نو چې فار ایگزامپل دلته کې تاسو دلته کې دا مونږ چې کوم د دې مونږه غشته دی object dot then چې مونږ ورکو دلته کې چې ریزلټ دا مونږ ته راشي نو دا بدل کنسول کې مونږ دا ریزلټ ورکو نو ریزلټ کې مونږ سره راشي دا اپریشن succeeded په دن کې otherwise case کې مونږ سره error راشي چې را اپریشن failed ورسې دی په دې باندې ټیک شو دا مونږ اوس پریکټیکل تاسو ځخه خایم چې پریکټیکل به دا به څنګه کیږي دینه پس تاسو کال بیک فنکشن نه کال بیک فنکشن څه شي a function date is passed in argument to another function and it is executed after the date function finishes its start pa function ki munga yo bul function as argument achu naita we call back function for example da muse function de sum tik sho ab dal lagi munga wargo dal lagi munga da ab plus ko console ki munga rasto dal lagi bul function munga calculator wise dal lagi munga argument wargo dal lagi call back sum munga wargo tik sho da is argument munga da wise to call back ki sum munga wise to ab tik sho ada just munga dal lagi call ko tik sho da lagi munga value wargo da pake niche da pake ase ragale tik sho او 5 او 10 mo wargo dal lagi comma sum شو ٹھیک شو دا 5 شو دا 10 شو کاما sum دا یو فنکشن دی ٹھیک شو as a argument متا دا ګوتی د متا 15 راشي دا اوس موږ تاسو پریکټیکل خو لکه اوس راشو موږ دا موږ یو فایل جوړ کړی دی ٹھیک شو او دلته کې موږ شروع کوو به بدل کې موږ والو یو کنسول موږ واشتو ٹھیک شو آی کې موږ کو ویلکم ټو ټاسک 1 دا موږ درې ټاسک واشتي تاسو اول synchronous او asynchronous ډیفرنس خایم دا 2 شو او دا مثلا 3 شو صحیح ده ها دا ود لګي ماترا درې کنسول وایسټي او ټاسک 1 2 3 نو دا ودی چې تاسو شو کیږي چې ټاسک 1 2 3 دا وشو صحیح ده 1 by 1 فار ایگزامپل دلته کې زدا دلته کې دغه سره راشي ټیک شو نو دا ګوره په دې سیکنډ لاین کې رالو دلته کې ټاسک 1 نه پس چې دغه سیکنډ لاین باندې ایگزیکیوټ کوم پروګرام کمپلیټ شو او دینه لاندې چې کوم ټاسک دی نو هغه دلته کې شو نو څه دی synchronous operation ټیک شو اوس موږ وایو asynchronous operation سي دلته کې ورا شو موږ او دیزی ته بمګوالو دا ٹھیک شو دا موږ د کټ ٹھیک شو دلته کې موږ یو ټایم اوټ فنکشن بوالو set time out ٹھیک شو او دغه موږ والو arrow function تاسو ته پته چې څنګه اخلي ټیک شو دا شو arrow function او دې کې دلته کومه واشته ده ٹھیک شو دلته کې وکومګه کاما 3000 3 سکند بول ٹھیک شو خاص ګوري تاسو دلته وخل دلته کې دا موږ ریفرش کو ګورا 1 2 3 دا ګور دلته کې تاسو کوي چې ټاسک 1 کو کمپلیټ شو او دلته کې په دې کې موږ سره رالو سیټ ټایم اوټ کې موږ 3 سکند ورکو نو دلته کې دا پروګرام دلته کې ویټ نه کوي دا دلته کې چې کوم دا 3 سکند دی هغه به چلیږي اینه پس چې دا کوم تھرد دی اپریشن هغه وشو لکه دا دلته کې 1 رالو به سکند رالو او اینه پس چې کله دا د دې ټیم پوره شو 3 سکند پس نامو سره لکه رالو دا شو تاسو asynchronous اپریشن دی باندې تاسو ورکې دا مخ کې ډیزاین پکا دی اوس موږ راشو پرومس ته ٹھیک شو نو دا بدل د کومګه کمنٹ او promise ته بدل شو موږ بدل کې والو let promise موږ یو variable والو او دلته کې موږ new promise ٹھیک شو او وايي کې موږ والو یو پکې والو resolve او دویم پکې موږ والو reject ٹھیک شو arrow function دلته کې موږ یو کنسول والو console.log promise here ټیک دا مسره دلته کې چې دا promise object ما چیک کوم دلته کې دا وګورم مسره دلته کې promise رالو او دلته کې د دې properties راځي یو properties د promise state او دویمه properties د promise result
promise state کې pending دی او promise result کې لاس ستنه دا undefined شو ټیک شو نو دلته کې براشو دا موږ ختم کو او دلته کې بس یو variable والا ما sum په نوم باندې او دې کې وزولي کما 5 plus 5 ٹھیک شو دلته کې اوس یو کنډیشن والو if sum equal to 10 ٹھیک شو نو سو کا دلته کې براشي موږ سره چې کنسول باندې موږ والو resolve کې موږ ولیکو operation is completed ٹھیک شو او else کې موږ والو چې else او دې کې موږ والو reject او دې کې موږ ولیکو operation is failed ٹھیک شو else ایشو دا خو تاسو ته ښکاري اوس دلته کې اوس موږ راشو او دلته کې ولیکو موږ promise دې کې تاسو ته ښکاري دا وګورئ دلته کې چې دا sum is equal to 5 plus 5 equal to 10 مطلب دا چې sum is equal to 10 نو دا resolve رالو او دلته کې موږ سره ښکاري چې promise state موږ سره fulfilled means completed resolved ٹھیک شو او دلته کې موږ سره promise result کې موږ سره operation is completed ٹھیک شو دا resolve شو صحیح شو او خو فازه دلته کې زه ویلیو بدله کما دلته کې به سره راځي دلته کې ما 50 کو دلته کې به دوباره موږ promise check کو जी जी कसं बोले और ओस जमंगा promise state से दे अनुसार आलो rejected and promise result अनुसार operation is failed या incomplete अनुसार आलो ठीक है नो दा तास तो पता लगे कि promise ने कार की इसका मतलब क्या बन गई दा हो जमंगा promise उस मुंगा दा कुछ दिगी सॉरी दिगे जकम then और catch वाला method ऐसा न कार की ना बदल तक राशु दा बदल तक मुसा 50 सही शवा और उस बदल तक राशु दिन लांदे موږ سره دا په چکو چې دی کوم څه سره promise.log promise دا بدل لګم سره دا promise چې دلته لګم کال کو دلته کې promise نن لږ سم سره fulfilled operation رالو صحیح شو او دا موږ سره completed شو دا خپل دې موږ دلته کې چک کو دلته کې چک کول شي دلته کې کنسول کول شي دلته کې پس موږ کو promise then ٹھیک شو نو ای کې موږ سره د ایرو اپریټر او دلته کې موږ والو ریزلټ ٹھیک شو دلته کې رالو موږ console.log بک موږ دا چې کوم ایگزیکیوشن دا موږ سره دنه راځي نو came from then method ٹھیک شو او دلته کې برا شو concatenation operator او دا موږ رسوا ٹھیک شو دا وګوره چې came from then او دې ځکه دا موږ سره concatenation operator شو موږ سره رالو چې operation is completed ٹھیک شو دا شان دی خدا هم سره په acceptance او resolved state کې دی کله چې دا موږ reject کی rejection ته راځي then دلته کې موږ لیکو catch او دلته کې موږ ورکو error operator error ورکو ٹھیک شو او دلته کې براو console.log او دلته کې came from catch method ٹھیک شو او دلته کې plus operation error دا چې موږ دلته کې مخته نو دا هم سره لو چې دا complete دلته کې کله اوس موږ دی ویلیو چینج کو 50 کو دا وګور دا اوس چې دا کوم اپریشن دا ریجیکټ راو دا ریجیکټ کې موږ دلته کې سی ورکړي دي came from catch method operation is incomplete نو دا پورا یو promise طریقه شو چې promise موږ سنټیټیکلی څنګه یوز کو آوټپوټ دې څنګه راځي دا یو سمبل طریقه تاسو مو خلا دغه دنیا دی کوډینګ چې دی کنه دا سره لیمیټیشن نشته دی چیرې ماته تاسو خو بس دغه دنیا ده نه دا ډیره غټه دنیا ده دغه تاسو د سره لیب کوي ورسره مختلف کوډینګ یوز کوي خو دې خو دنه چې بس لکیر کې فقیر نه جوړیږي چیرې ماته تاسو خو بس دغه دی نه
تاسو به دی باندې ګوګل هم کولای شئ یا ای کې به کتلی شئ چې دې سره مونږه نور څومره زیات دي کې کوډ کولای شو څه پکې کولای شو لکه دا تاسو بالکل اوپن یې څه لیمیټیشن تاسو ته نشته دي ټیک شو دا خو زمونږ پرومیس او دینه پس مونږ راشو کال بیک ته چې کال بیک پکې سي کال بیک فنکشن ټیک شو تاسو ته ښایي لکه چې موږ کوم بل دا کار وکړو دا دې چې موږ کوم دا سیټ ټایم آوټ ورکو نو دې کې چې دا تاسو ته ښکاري که نه دا یو تر دې ځای پورې دا یو فنکشن دی نو دا آلریډي په فنکشن کې دا نه بل ایز ارګومنټ فنکشن دی نو مطلب دا کال بیک فنکشن دی ټیک شو دا بس تاسو ته مخکې وښیم دلته کې به راشو او دلته کې به زه والم یو فنکشن ټیک شو سم په نوم او دې کې دوه ارګومنټ ما وایسته ای بي او دلته کې موږ کنسول ډاټ لاگ او دا دلته کې a پلس b ٹھیک شو دا یو فنکشن موږ وایسته دلته کې یو بل فنکشن والو کلکلیک په نوم باندې او هغه کې موږ ارګومنټ کو a b او بل ورکو کال بیک سم ٹھیک شو دا شو دلته کې براشو دلته کې چې موږ کال بیک فنکشن ایسته کال بیک سم ٹھیک شو آئی کې موږ سره ویلیو راشي a او b او دلته کې موږ راشو دا موږ کال کو 10 50 او سم دا کوم موږ په فنکشن کې دنه فنکشن رالو ټیک شو او دا موږ دا ویلیو په دې ځای کې رال لکه موږ پلس وی او دې نه سم پترو باندې چې ده کنه دا سم پترو باندې دلته موږ a پلس b دا دوه ویلیو موږ تراله دلته 60 خایلو ټیک شو دینه علاوه تاسو یو بل اگزامپل خیمه سمپل چې دې ځکه وزه یو فنکشن والما ټیسټ په نوم باندې صحیح ده او دې کې موږ وزه کنسول کما کنسول ډاټ لاگ او دې ځکه بلګو ټیسټ فنکشن کال بیک دا موږ یو فنکشن وایسته چې څه دلته کې به ضروري کما set time out set time out وکما او دلته کې به دا فنکشن والا د چې موږ کوم فنکشن جوړ کړی دی او وزولي کما او دلته کې به زه ورکم ټایم 3 سیکنډ ما ورکې 3 سیکنډ نه پس پچې دی کنه دا خیال دی ټیسټ فنکشن کال دا مې سره شو دلته کې چې کوم دا ټیسټ فنکشن دا از ا کال بیک فنکشن استعمالېږي دغه کال بیک هلم راځي او بیا غل نور زیاده خبرې د ډیپ کې بنځو ٹھیک شو تاسو بس پته پکا چې کال بیک فنکشن څنګه استعمالېږي او څنګه کوم ځای کې وي چې دې باره کې تاسو ته علم وي نو نن لپاره دا کافي دی ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې به تاسو سره ملاقات کی خپل ډیر خیال ساتئ الله حافظ